الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على إمام غر الميامين، وعلى آله وأصحابه، ومن سار على نهجه القديم ما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل في محكم تنزيله ورتل القرآن ترتيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة زماع مند محترم ده الله رب لزد حمد يا يانو ده هغه عظیم رب خپل عظیم کلام مونټره کړل او هغه منزل من اللهغه کلام ده او نبي عليه الصلاه والسلام هغه کلام په هغه باندې نازل شوه دي او هغه خپل صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ته خوده بیا غوونه تر مونته پور مونږه پوری دا قران مجید را رسېدلې من وعن اقشانت وليج الله رب ال عزت فرمایي ان نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون ته زمبندګانو بشک دا قران مجید مونږه نازل کړي همده او د حفظه زمم زمون په زمون باندې دا زمونج با زمونج با او د قیامت دیوار پوری د قیامت راتلو پوری تره حفاظت ذمه الله رب العزت بانی ده دا څوک چینج کولې نشي دا څوک بدلولې نشي هغه خلق چې کوم د قران انکار دي هغه خلق چې کوم د احاديث انکار دي هغه یوه فقط دا سیو خبره کوي چې د حقیقت خبرې اسا هغه ثبوت نه جوړيږي ورسره نه ورسره ثبوت یو نه ساينه دليله زکه چې الله رب العزت حفاظت ذمه پلپا ځان باندې رسېلا او هغه عظیم رب چې د حقي کلام داده نو ما او تا ته هم په کار ده چې د حقي کلام په حقيقي معنوي کې د دې تلاوتو کو په حقيقي معنوي کې د دې تجود علم نيز ده کو خپل بچو ته او خيو خپل مستقبل معماران ته او خيو نو ترسو پوری چې مونږ دا علم نيز ده کړي ترسو پوری چې مونږ دا قران مجید فهم نيز ده کړي ترسو پوری مونږ د تجوید علوم نه وابستګی زمونږ نه نشوي نو د حقي پوری د قران مجید تلاوت کول مونږ د 파ره خنه ده هغي وجه ساده حقي وجه تاسو ما شرو کې په خپل درسونو کې بیان کړی و چې یو انسان د قران مجید تلاوت کوي او هغه کې د تجوید او قواعد و او حق قوانینو خیال نه ساتي مودغه تلاوت هغه له استفادہ نه ور کوي او كم يوكس کس د دې قران مجید تلاوت په احسن انداز سره کوي قواعد, متابق كي كم قواعد متابق كي او قوانين مطابق کوي کم قواعد او قوانين چې د تجوید دي هغه احکامات دي په هغه مطابق هغه قران مجید تلاوت کوي کس کامیاب هم او د دې باره عليه الصلاة والسلام فرماي الماهر بالقران مع السفره الكرام البرره قران ماهر چې دا قران دا تجوید علوم سره آشنایی پکار ده سوجه د تجوید علوم زده کی او هغين بعد احسن انداز سرا دا قران مجید تلاوت کئ دا کا سوګ ده د دې ده, ده, ده. الله نبی عليه الصلاه والسلام فرماي الماهر بالقران مع السفره الكرام البرره دا قران ماهر چې کم ده قران خسته انداز کی ده ذهب مع السفرة الكرام البررة ذهب دير معزز وفرشتو سربي دابا دي دنيا كي هم كده قرآن مجلس ده تعلق ده ده أو ده أنداز لبو لهجاء ده تلاوت كولو أنداز هغا بيتريني هغا ده قواعد متابقي وده مع السفرة الكرام البررة ده معزز فرشتو سربي په دې دنیا کې هم په آخرت کې هم الله نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق فله اجران یو کس دی ما او تا مینو په ډېر معاشره کې داسې کسان ډېر دي چې دي دي. قرآن سره یو محبت یو مینه یې ورسره هغه مینه محبت دا ثبوت ورکوي چې دا کس د قرآن مجید انتهایي قریب دی دریکس محبت انتها د قران مسجد باندې خو بیا هم کله چدات علاوه کئ د دجبن خلی کله دات علاوه کئ د دجبن خلی او کلهم د پ جمعهت کناس یا قران کولو کی هاغهت علاوه کئ واغي کی بار بار اغه کیږي اغه نېریږي اوغه د جبن خلی اغه دوباره بیا اغه کی او دوباره و یاغه الفاظ او غاتونه الله نبی عليه الصلاه و السلام فرماندي دا زمون خوګ نبي دا فرمان ده و يتتع فيه وهو عليه شاق هغه پکين خلی دا غیبانه ډیره گرانی پر یوزی له اجران دا هغه د پاره دوه اجرونه دي د الله رب العزه طرف نه بل حدیث نبی عليه الصلاه والسلام فرمان ده بل و دا الف لام میم چی وکس وایب دا یو حرف نده ادری حروف دي الف ځان نده لام ځان نده میم ځان نده او یو انسان تلاوت کوي همداه درې حروف هو ووي د دې لپاره سوني کیانی شي دیش نې کیانی شې په یو یو حرف په یغې ته لس نې کیانی ملويږي او دې طرف ته راشه مقابله ورسره کوموازنه ورسره ک چدا یو کس دې جبه انخلي او الله نبی علي صلوات و سلام فرمایي د دې باندې ګراند پريوز د تلاوت بیا هم هغه خپلغه جذبه خپلغه لگن خپلغه شوق اګه نه پری دی او به هم د قران مجید سره یو محبت وفاداده یو اندازې دا سیده چې هغه د قران مجید تلاوت بار بار کوشش کوي کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرماندې فلهو اجران د حقي د لپاره دوه اجر نه دی بنسبتا چې یو ک سدیرش نه کانی پدری حروفو میلاوي ګوندې ته به شپې ته میلاويږي زمو عزتمند سمر غټ فضیلت سمر اعظم سمر درجوواله دا کتاب دی چې مونږه فقط دا خبره وکړو چې الف لام میم نو مونږ د درسني کانه ملو او د دې مقکی بیا زہ تلاوت کوا خسته اندازو کې ځن لمعرفت او غرزو د تجوید علوم سره دا سي معرفت او غرزو چې دا معرفت طالب کار راش دا سي د قواید زده ک چې د قران مجید تلاوت کې تا تخپل خوندر کئ چې سما د روح غزا در دا مل خسته مار یو لذت او یو سکون محسوسيږي هغه سکون په قران مجید تلاوت کېږي هواږي کې انسان څومره مهنت وکي تجوید او علوم معرفت لري او هغه د پاره بهتري زمونږ دغه سلسله چې کوم روانه و د دروس او حواله سره د تجوید په علوم باندې په با هغه کې مونږ مختلف موضوعګان سس مخې تکي خوده لشي هغه کې به تجوید او علوم به اړه کې مختلف ارا او مختلف سيزونه استاسو راند کې خدلې شي هغه کې یو باب د مخرج مخارج الحروف د حروف مخارج 29 سرونه مې نه شي شروف دي د حروف تهجی دا هغه ټوټل ولس مخارج دي ولس مخارج د اغزنه کم زينه حروف راوزی مخرج تعریف ما کړو اصطلاحي معنا او لغوي معنا دواړه متاستمخ بیان کړی و نو مونږه هغه کی چاليدو او هغه کی بیان کی مونږ راغلیو چې وسط لسان د دې ته مونږه رسېدلیو مونږه حلق ذکر کړه چې کوم د مری حصہ د غزينه 100 حروفه دا کیږي هغه مونږه ذکر کړه هغه نه بعد بیا مونږه د جب حواله سره کوم حروف د جب نووزی او جب کم کم زيبان دیولې کی غزينه کوم حروف راوزی هغه ساسو مخې ته بیان کېدل بیان شو نو وسط لسان د جبه مز یو هسه من زنه هسه وسط په عربي من زني مز مزي مز توي چې دا اول دی دا اخر دی دا, دا وسط دی دا. دا در میانه مز من زنه زه دی نو وسط لسان د جبه مزه جکلا برا دا تالو چکم دی دا اخري کې وړي کوه دغه خزنګي د سر چولږي او دي زنه جيم شين او ي لين متحرك کوي زمایز اطمنندو مخک مونږه کومه خارج بیان او هغوینه مخکی یو سز کلیئر کول ضروری دی اساسو مخدا هغه دغه دغه غاخونه زمونږه سودی غاخونه تقریبا زمونږه دو دیرش غاخونه دي او دو دیرش غاخونه مختلف نمونه دي هغه مختلف نمونه بیساسو مخدا بیانو به چې هغوی تاسو وری کېږي کله چې جبا هغه غاخونو سره ورل لګي کم هغه جړلو سره ورلګي کماغه داړو سره ورلګي دغه ځینه دا حروف زيده حروف زې نو زم ما عزت مند رازي چې هغه غاخونه نمونو... نمونه نمونه زده کو زمونږه دوه ډيره شته غاخونه د مختلف نمونه دي ټول اول دا په دوه قسمه غاخونه دي یو غاخونه د اولنی چې کم زمونږه اصلور پندش په غاخونه دي هغه نه بعد بیا جړلې دي داړېز کمزې د زنې د ویل کې د دوو اقسام دي اوس چې کم غاخنو طرف ترازه غاخنو نمونه ثنايا رباعي او انياب دي او د قشانت بیا ثنايا کې ثنايا عليا او ثنايا سفلا ده او رباعي او انياب دا د غاخنو نمونه دي کمنګه کم جل تر راشو کم داړې ویل کېږي غو دا راشو نو هغه درې داړې دي او درې جړلې دي یوته زواحق ویل کېږي یوته طواحن ویل کېږي او یوته نواجد ویل کېږي دا د غاخونو تفصيل دی او دا د جړلو او دا هغه تفصيل دی هو زما عزت مندو محترم تفصيل سره دا خبره به دې سي پوېګو چې مخامخ کم د غاخونو چې دي اغه د ثنايا ویل کېږي ثنايا که هغه لانديني او کباراني هغه ته دوه ثنايا ویل کېږي پدې کې د قشانت برانيواله کم زموږ د مخامخ دغه اخونه ځخکاري کنه بالکل مخامخ دا دغه غټ غاخونه د ثنايا عليا ولیکي عربي جبه کې عليا او علي دا علي مقام څنګه خبري دا کیږي علي ولیکي کې مرتفعته بلندايته برانيته نو ثنايا عليا براني دغه غاخونه د قشانت ورپسې د لاریکلاند دغه غاخونه نه کوم د غړ غاخونه ښکاری هغه ته ثناي ویل کیږي ثناي سفلا ما تاسو ویل د مخامخ سلور غاخونو ته ثناي ویل کیږي خو ثناي کې به دوه قسم نه دي بره د غاخونه دی ولاند د غاخونه دی د دې سلور وړ غاخونه مختلف نمونه لاندې نه والی ثناي سفلا او بره ثناي علیا ده په دغه شان ده د ثناي سره سره کم چې خیاو دا ګسر ته چې کم سلور غاخونه ګيغه ته رباعي ویلکيږي لاندي یو بره کم سلور غاخونه غوته رباعي ویلکيږي او غي دیم نوم چې کم د کواسر هم دوی ته ویلکيږي رباعي سره یو بره یو لاندي خه او میسرتا کم چې زمو داړي دي کم چې جړونه دي هغه ته زواحق ویلکيږي او زواحق سره د قشان تدري بره او دری لاندي کم چې جړلې دي هغه ته طواحن ویلکيږي او طواحن سره بالکل اخري سرتا یو خسرتا یو گسرتہ دته نوازج ویلیکي او نوازج سره بیا زواحق توحین نوازس دته دري وړو یو نوم ویلیکي هغه د وای زراس زراس د دې بیا دري وړو داړ یو د دا دا جړلو نمونه دي نوم دی یو زم عايت من ددا زموږ غاخونو تفصيل مکمل تاسو ته مونږ بیان کړو او دقیق غاخونو سره سره بیا مخارج نور هم بیانېږي بیا څنګه چې وست لسان وست لسان نه به ډارې کړل حافې لسان حافې لسان د جبه یو کناري ته ویلي کیږي که هغه د خاني دا جبه دغه هغه دا کناره شو کده کناره شو سیټ سیټ چې کومه ساده بالکل دا د جبه سیټ حصہ د حافې ویلي کیږي حافې لسان کله چې زبان د جبه کم کروټ دی دا چې کم سیټونو حصہ دا, دا چې کله بره جړل سره ولګي برا داړو سره ولګي ک هغه یو سیټ نه لګي او ک دوونو سیټونه نه لګي نو هاغینا کم حرف ادا کیږي هاغینا ادا کیږي واد زما عزت مند څنګه جیم شین یا لین متحرك والسلسان نه وته هغه مخارج مو ویلو هاغینا بعد موږ غاخونو تفصيل بیان کو غاخونو تفصيل نه بعد حف لسان د حف لسان نه کم حرف زی زاد د جبی سيد حسين کم حرف زی کله چې سر سجکم د کرवट हिस्सा هغه جکله بره جل سره کم دا چې داړې دی هغه سره ولګي هغه نه زواده دقیقې پدې کې یو خبره تاسو ته پکول ضروری ده چې زوات چې کم حرف ده دا هغه حرف دی چې د پرو مکمل په نوی شروف کې ټولو نه پیړ ادا کیږي او د دې ادايګي هم لک سخت ده او جبه چې کله مکمل تور باندې بله پاسي او کله چې خپل داړو سره ولګي نو دا هغه وخت کې مکمل صحیح ادا کی ود ود دا د زړه د اداګی دا زما عزت مند د قشانت د حافه لسان جکم دی د زبان د جبي کرवट یا جبي ساید حصې کم ده د دی طریق قسم نه دی اولنې د اقصى حافه دویمه د وسط حافه او دريمه ادنا احافه څنګه چې موږ بیان کړو چې حلق کې دا انسان مړی چې کوم دی کې درې حصے دي د قشانت بیاجب کې درې حصے دي بیاجب یو سیر تکم کناره ده هغه کې هم درې حصے دي حواله نه اقصی احافه او دوم وسط احافه او درم ادنا احافه اقصی احافه هغه ته ویل کیږي چې کوم حصہ چې نوازجو داړو نه مخامخ ده د حقیقت اقصى حافه وليكي د قشانت واست حافه اغه ایسه کم چې د تواحین جړلو مخامخ د حصہ چې کوم دلغونته کې ده د تا ادر وسط حافه وليكي د قشانت درې مده ادن حافه حافه اغه ایسه کم د زواحکو مخامخ اخکاری هغه ته ادن حافه وای زما عزت مندو محترم د قشانت طرف لسان د جبي کنار رج کلا ادنایه حافه سنای ربعی انياب او زواحک د مسوروسره ولگی دین لاموزی په دقه شانه طرف لسان کې دویم مخرج ته کم دی اغا کله د جبي کناره سنای ربعی او انياب مسوروسره ولگی نو هاغینا نونوزی دا دوه مونږ پوه شو چې لام او نون دا دوه یو بل سره متشابهت لري او دا دوانه طرف لسان نه ادا کیږي او دا, دا زمونږ مخارج دا قشند روان دي او دا قشند مخرج نمبر دریم چکم دي کلجي زبان د جبي کناره خپل لپوشت جبي سره سنايا او رباعيه دهغه مسولو سره ولغي نو هغینا را را راوزي دا پدری والا مخارج او اعتبار سره د دې طرفيه د القيام ویل کیږي دا د کی. مخارج اغا طرف لسان او راس لسان تراشه چې د جبي اخرنه حصہ دا مونه کوشش کوم دا او دینه کم اصل اصل ثالث شفتان طرف ته کم مخارج دی او دا مخرج دا مونږه را روان خپل درس کې بیان کوم الله رب العزت دعا د جاہ الا العالمین په حقيقي معنو کې د قران په همون لاره کې او د بن عمل کول او توفيق را کی وا اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين